بسم الله الرحمن الرحیم تولومینوالو تاسو ته سلامونه تاسو تک معلوموي په 16 اکتوبر باندې تو خبر پختر خوایو داسي فوجي جوان چې هغه ته نشانه حیدر ملاو دے کرنل شهید داغه خبر نه داغه مزار نه غلاګان شي وي چې په هغه کې د نشانه حیدر کاپی وا سولر پنل او ای یو پی ایس بیٹری وا موٹر سیکلو او پک یو دای اور افسشنا کا واقع یہ پدی وا چې واحد پختنوں کې دای یو غټ داس یو فوجی اعزاز منغته حاصلو چې د پاکستان د ټولو غټ فوجی اعزاز دی خو دې رفسوس راشي چې کرنل شیر شهید چې زمنګ د پاک ارمی و داسې ننګیاله বাহাদুর زلمی تیر شوی دی چې هغه لودر لوی غته بادري کړيده او د پښتنو او د پاکستان نمبرو خانه کړل خو بیا بل طرف ته افسوس راشي چې د هغه د مزارنه د هه نشانه در کاپی پټیګي سولر پنل پټیګي یو پی اس پټیګي بیټرئانی پټیګي موټر سیکل او پکی پکی پټیګي نو ډېر لوی افسوس راشي چې خدای پاک ادا من کم وخت کې نه ستو دا سکیګ چې دا سه انسان چې خپل ځان قربان کړی د دې ملک لپاره د دې پاکستان لپاره د پاکستان خلکو لپاره او دا غدم دا مزارنه داسې قسم غلاګانی دا یو ډیر ستونزناک واقع یو وا او دا غلطی او شونه د ماته پړومبې رزمانی پتاوه خو ما دا غلا زکه نور کولا چې دا د پښتنو په نوم باندې بددما تاغو چې او دا څه شازل مه چې هغه د پاکستان لپاره سکريدي د پښتنو نوميرو خانه کو واحد په خیبر پختورخوا کې کرنل شیر شهید چې هغه واحد کرنل شیر شهید چې هغه تر نشانه حیدر ملاوشو زمنګ د خیبر پختونخوا شملیو چتکړه د پښتنو د سبزو شملیو چتکړه او به خاص کر د صحابه ذللی شاملې و چې تا یو ډېر ګټ زاس دی و الله کدا سه زاس چرته امیده غټو غټو ثبوت نه نه میلاو او زمنګ خبر پختنخوا ته میلاو دی نو دا خبر ما ځک انور کو چې ما ير دا اسې شرموللی چې زمنګ یو داسې اثل دل ته زمنګ دې خله خله تلان پرته دی ملک کلو خان بابا پرته غلط غلط تلان پرته دی خو کله شر ته چې کومه زاده سلنه داټ کم خلکو تحصیل له یو ډېر قرباني یو مثال قائم کړو نو هر ا 10 اکتوبر باندې چې کومه غلا وشو په یمن دی ڈی پی او سپډر غټ اکشن واغست او فوري تور باندې هغه وچ دا پیدات منغي رودې نیشنل هیرو دې دا څیکروله د پدی بازار کې وشو نو ډېر غټ کوشش وکړو ډي اس بي او رزړو م اجب خان او عبد ولي خان سچو حقيقت دا لري چې ډېر زیات په ديكي کاروکو او د ملزمانونی سل یو حمزاده د صفات او بل بد قسمتای نه عامادرتول لندې سره تعلق لري دغه کرنل شيرک کلی سره خواکي دغه دوغلیونی سل ددينه دا برامت کړلو عفرينشا او صاحب پولیس او انده ټو لرسې دې نه پرامت کړل صرف موټر سیکل خرڅ کړه دې لز روپۍ قیمت ته د هغه نقدي پرامت دي نو دا یو ډېر ښه کار وشو او د بدن